چې په سریلانکن کرکټ ټیم باندې حمله په پیښور کې نه په لاهور کې شوې ده. دا ستا لپاره زموږ د ټولو ملګرو له طرفه یو جواب دی. تاسو دې کې کامیاب نه شو چې تاسو دا ګراونډونه سرته ورسوئ چې دلته به په 2020 کې میچونه کېږي، بیا 21-22 تر دې دمه چې تاسو اوس دا خبره کړې چې په ترایز کې هم نه شي کېږي. اوس دلته کې کریم سپورټس کمپلیکس آباد دی، دلته ایونټونه کېږي الحمدلله، زموږ په جمخانه کې کېږي، زموږ په ټولو ګراونډونو باندې کېږي. ستا د دې خبرې سره د دې سیمې د دې صوبې خلک لږ هم اتفاق نه لري. السلام علیکم قدر کومنو کتونکو، ایاز رضا یم. او لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې دا وخت په سوشل میډیا باندې ټرینډ چلیږي چې رمیز راجا د پیښور په حق له سویلی دي. هغه تاسو ټولو ته معلومه ده هغوی د پیښور په حق له دا ویلي دي چې یاره پیښور کې فی الحال پاکستان سوپر لیگ نشي مشغولې دی، هلته امن و امان د ډګړي صورت حال دی او هلته کې دا میچونه نشي کېدی. نو زه به درته دا ووایم چې ډیرو ملګرو ما ته وویل چې یاره په دې باندې تاسو هم خپل نظر شریک کړئ، او ما ته واټساپ باندې ملګرو رابطه وکړله چې رمیز راجا سویلی په دې اکړه تاسو څه وایئ. نو زه به د اعداد و شمار خبره وکړمه، په دلایلو به خبره وکړمه. دا وخت د پاکستان په ټیم کې د T20 ټیم خبر به وکړو. شاهین شاه کوم چې د پاکستان د ټیم هغه لوبغاړی دی چې د پاکستان ټیم ته ډېر زیات ضرورت دی. تاسو د ټیسټ میچونو کارکردګي د پاکستان وګورئ چې څنګه روانه ده بغیر د شاهین شاه افریدی نه. د دې نه علاوه افتخار احمد تعلق یې هم د دې علاقې سره دی، خیبر پختونخوا سره دی، د پیښور سره دی. بیا په تیره تیره محمد رضوان، خوشدل شاه او ورسره نسیم شاه د دوی، او بیا به د وکټ کیپر بیټس محمد حارس خبر هم کوم چې هغوی د آخري میچونو کې پاکستان ته ځان یو ښودلو چې هغې کې هم ډېر زیات ټیلنټ دی. نو زموږ چې کوم لوبغاړي دي هغه خو رمیز راجا صاحب دا وره چې ګراونډونه نشته په خیبر پختونخوا کې، خو د پاکستان ټیم ته د خیبر پختونخوا نه او بیا په تیره تیره د ګلونو ښار د پیښور نه لوبغاړي روان دي او کارکردګي هم ښایي. اوس به خبر وکړو د ډومیسټک کرکټ. نو د کال 2021 د اعداد و شمار مطابق د خیبر پختونخوا ټیم د پاکستان په سطح د انډر 19، انډر 16 او انډر 13 نه علاوه د فرسٹ کلاس او د گریڈ 2 چمپیئن هم ګرځېدلې دی، که هغه T20 نیشنل چمپیئن شپ دی او که هغه 4-day دی. ولې فرسٹ کلاس کې په ون ڈے کې زموږ ټیم دویم نمبر راغلی په ټول پاکستان کې؟ یو طرف ته د خیبر پختونخوا ټیمونه د پاکستان په سطح په 2021 کې چمپیئن جوړیږي چې پکې د ډیرو لوبغاړو تعلق د پیښور سره دی. بل طرف ته په پیښور کې یو ګراوند هم نشته، او بیا هم زموږ ټیمونه کا انډر 13 دی، 16 دی، 19 دی، که گریډ 2 دی، که فرسٹ کلاس دی، هغه اوورآل کارکردګي د پاکستان د نورو ټیمونو نه غوره ده او هغه دا وختي چمپیئن دی. د 2021 د اعدادو شمار خبره کومه. نو رمیز راجا صاحب تاسو لږه دوره وکړئ، دلته وګورئ چې دلته لوبې څومره ډېرې خلک کوي، ګراونډونه بیخي نشته. یو ارباب نیاز کرکټ سټیډیم باندې چې کوم کار تاسو پاکستان کرکټ بورډ شروع کړی دی هغه لا اوسه فورې پوره نه شو. تاسو دعوه کړې وه د هغه وخت کرکټ بورډ چیرمین چې دلته به په 2020 کې میچونه کېږي، بیا 21-22 تر دې دمه چې تاسو اوس دا خبره کړې چې په ترایز کې هم نشي کېدی. بل ګراونډ تاسو کار شروع کړی دی په حیدرآباد سپورټس کمپلیکس کې، هغه هم یا تاسو دې کې کامیاب نه شو چې تاسو دا ګراونډونه سرته ورسوئ. د پاکستان کرکټ بورډ ته تاسو به په کمنټری کې رمیز راجا صاحب ویل چې د یو داسې پروفیشنل کرکټر ضرورت دی چا چې پخپله هم کرکټ کړی. نو اوس خو پخپله ته چیرمین یې، په کار چې ته وګورې چې دا علاقه او دغه سیمه څومره لوبغاړي پیدا کوي او څومره لوبغاړي مخکې ځي. د خیبر پختونخوا خوره د لوبو لپاره او بیا په تیره تیره د پیښور خوره ډیره زیاته زرخیزه ده، او دې علاقې یو شمیر غوره لوبغاړي پیدا کړي دي. اوس دلته کې کریم سپورټس کمپلیکس آباد دی، دلته ایونټونه کېږي الحمدلله، زموږ په جمخانه کې کېږي، زموږ په ټولو ګراونډونو باندې کېږي. ستا د دې خبرې سره د دې سیمې د دې صوبې خلک لږ هم اتفاق نه لري چې تاسو دا وایئ چې دلته امن امان نشته او هر سړی ګړی دی. دلته امن هم شته، دلته هر څه ټیک ټاک ممم دي، صرف تاسو ټول کرکټ بورډ د کرپشن ښکار دی. تاسو دلته ګراونډ نشو جوړولی، تاسو په ګراونډ باندې تیزی نشئ کولی. تاسو اول ګراونډونه جوړ کړئ، بیا تاسو وګورئ چې دلته څه پوزیشن دی. او په آخره کې دا خبره درته کول غواړم چې په سریلنکن کرکټ ټیم باندې حمله په پیښور کې نه په لاهور کې شوې ده. دا ستا لپاره زموږ د ټولو ملګرو له طرفه یو جواب دی. او په آخره کې وایي چې د سایل په بدو نه دی پیرزو، خو د عابد د زړګي سر دی کنه. او یو بل شیر کې وایي چې پت مې د لویو وړو سره ساتلی دی، زما پیښور ته پیښور مې نن یاد شوی دی.
ایاز رضا به د نور معلومات سره تاسو خدمت کی حاضریږي. تر هغې پورې خاد آباد او بریالي اوسئ.